قطر سره ټول دنیا سره موږ د نیو سره او برادر عمران خان ډیر وخت پس امریکای ته روان دی او امریکای کې کوم هغه صد موري وا هغه ان شاء الله تعالی ماته دواله موږ نیو دوستانو موږ زکه چې موږ دا غوړو چې زمونږه ایکسپورت تجارت دنیا سره سیوا شي د شو پورې موږ خپل پروډکټ دنیا ته نه لېږلې هغه پورې دا ملک ترقي نه کوي موږ کوشش کوو چې موږ روس یا چې کوم دا سنټرل ایشیا ملکونه دي دوی سره موږ خپل تجارتي تعلقات سیوا کړو موږ یورپ سره خپل تجارتي تعلقات سیوا کړو د عمران خان پوځ موږ ته یو سہولت دار چې په دنیا کې د عزت دی هر سړی هر ملک دا وایي چې کم از کم دا لیډر تاثیر چې دا غل نه دی عمران خان هغه لیډر دی چې پوټین ورسره خپل راځي او هغه سره کړي ډسکشن کوي اوس چې کوم زمون دا کم وخت امریکای وزټ دی دا هم د امریکای په خواهش باندې او د ټرمپ په خواهش باندې دی دا په لومړي ځل باندې د ټول ملک سربراهان را روان دي ان شاء الله تعالی د ملک چې کومه اپورچونیټي ده دا چې کوم تکلیف دی دا رزي تکلیف دی د سی پیک والے سره مونږ ډېر تیزی سرکار روان دي ان شاء الله تعالی که خدای ته منظور وي دو میاشتې کې دن دن نه د اکنامک زون افتتاح به کوو که خیر وي چې کم از کم په هغې کې به نوجوانانو ته روزګار ملاوېږي په لکونو نوجوانانو ته په لومړي ځل باندې څو ابۍ ته په لومړي ځل څو ابۍ ته د وفات نه فنډ راغی درې اربه روپۍ صرف اریګیشن کې راغلې درې اربه روپۍ ټول څو ابۍ د بجلۍ نظام چینج کوو ان شاء الله تعالی سلور ګرین سټېشن مې اپرو کړې یو 220 کې وی او درې وړې د راتلونکي 50 کال لپاره ان شاء الله تعالی د بجلۍ د مسلو نه خلک خلاصو ان شاء الله تعالی دا په لومړي ځل باندې پښتنو ته یو موقع مې راو شوې ده چې دا غېدې د شپ راغله زمانه ما چې دې وخت کې موږ ته مشکلات دي سبون چې حکومت کې رالو نو صرف د شلو ورځو ریزلټ موجود یعنی د شلو ورځو حساب کتاب حالات داسې وو چې تر خاګانو لپاره پیسې نه وې د حکومت د روټین خرچو لپاره پیسې نه وې د هغې لپاره د سعودیا او د چین زموږ چې کوم دوست ملکونه وو هغه یې نه سپورټ راغی آی ایم ایف ته چې نو ټول دغه اپوزیشن هم ډېر زیات دي ګیاره پوره کمپین هم کوي او احتجاج هم کوي ما دې ته دا تپوس کو چې زمونږ خو ټوټل نه میاشتې وشوې یا لس میاشتې وشوې د حکومت صرف تپوس دا کول دي چې هغه پیسې لړل چرته هغه فنډ لړل چرته دا ملک دې حال ته ولې راغی څوک د دې ذمہ دار دي په دې خو عام سړی هم پوهېږي چې شپږو اته میاشتو کې حکومت سره صدارتي چراغ نشته چې هغه په اتلسو میاشتو کې ټول نظام بدل کړي